افتخار خونن حد کله تا سو ګوري پشپک بالي شپک چکی والی وهاب ریاستا تا هغه چکی چیر والله زه حیران تلما وهاب ریاس ډیر کوشش وکړي مطلب یار کرولی بون سولی سو کی غنه خو افتخار داسې پچی چې پاغه من قسمه قسمه والی نو روشل خو هغه جن د شپک چکی تخه مخا وا مگر نو پدې کې د وهاب ریاس ګونه نه و چې مثال په تور باندې وهاب ریاس غلط بالینګ کو خو هغه سړی چې کم بیټ ټیمنګ ته مخته کې ګرم شو کنه دا هغه بیټ د سی ګرم شو چې بس سړی نه چې کم د سرمن وشتلا نو زه دومره وایم چې وسته ډیر کسان کوم دی د وهاب ریاس حوالے سره خبره کې چې مطلب دا گیم نشي کولای دا چې کوم دی یو قسم له بوډا شوی دی کنه څنګه چې د دینه مخ کې په افتخار باندې دغه بلیمز لګیدل بوډا شوی دی او دا د سړي وغه سړي اوس تاسو ګورئ چې نو چې هغه ثابت کړل نه نو دا گیم دی په دې کې دا مطلب نه دی چې اوس وهاب ریاس په باره کې مونږ غلط خبرې وکړو چې کوم دی وهاب ریاس وټکاو دا د وهاب ریاس غلطي و وهاب ریاس خپل کوشش وکړو خو بس د بد امر غږی کوم دی د هغه د ټکولو شومه تر راغلی کنه وهاب ریاس په خپل ځبانه خپل لري مونږ مطلب دا نه دی په کول په کار چې وهاب ریاس وټکی نو هغه ټول کیریر خراب شو تاسو ګورئ زموږ په پاکستان کې کله څوک مطلب خو گیمو کې اکدم نو هغه موږ د سي مقام ورکو چر بس وو یاره موږ دا پلیئر دی کنه او یا څوک مطلب خف لري خو هغه په سټیم کې تلې غلطي وشو نو بیا موږ هغه ډاون کو کنه څنګه چې تاسو پته شته دی کنه چې په افتخار باندې څومره الزامات لګې درو چې مطلب دا گیم نشي کول دا ټیم نه وباسي دا خو کوم نه پلیئر نه دی بوډا دی یو قسم لکه کله ته چاوي چې چاچو دی نو تاسو اوس دا وګورئ کنه ریکارډ نه جوړته د دې نه مخکې بنگلاديش کې کوم گیمونه وکړو پاکستان کې تاسو وګورئ چې وام اپ میچ دی او په 50 بال باندې چاورن میرانس کول دا ډیر زیات ګران کار دی او د دې سره نټ اوټ پاتې کېدل زه به دومره هم چې ګور تاسو موږ د پاکستان خپل میچونه دی اوس په یو پلیئر ټکیږي یو پلیئر به چې کوم دی مطلب هغه نه پرفارمنس نه کیږي نو موږ له دانه دی کول په کار چیرې موږ په یو بل کې مطلب اوس کوټه والا چې کوم دی زلمی نه میچ وګټو یا زلمی چې کوم دی اوس ته قلندر نه میچ وګټو کنه نو د یو بل سره موږ له اختلافات نه دی په کار اکثر موږ پښتانه ګورې زیات جذباتې نه ستو تاسو پته یې کنه نو اکثر په دې اوس خو په خره سره موبایل ورسره خو کله چې موږ د فیصل میچونه غتل نو موږ به ډېرې تیاچر ته بلاړو نو په خپل میچ کې بداله کال د سلیګې دی ګور تعلق چرته لانجه کوي دا ډېر غلط کار دی ګور د دې فائدې چې کوم دی پاکستان ته او کله چې مطلب میچونه نیم کیږي نو پاکستان ته نقصان هم دی موږ په خپل میچ کې دیو بس اختلافات نه کول په کار چې راست ټیم دا وګل زما ټیم هغه وګل ټول پاکستان فائدې ده او بیا خاص کر زموږ چې څومره فلیران دي پاکستانی کنه تاسو ګوري افتخار چې کوم چکی والی نو په کار به خدا و چې مطلب دیپ سي ایموشن دی هغه کوم اندازونه هغه کلی وي خو نه هغه په خپل ځمانه خاموش پاتې شو نو په دې کې زموږ لپاره یو میسج هم دی نور فلیران لپاره ابل پیری په فیصل کې وهاب ریاس چې کوم دی سوکرا غلې سنمیو واټسن تقریبا چې واټسن هغه پاکستان ته امام الحق سره مطلب غشان دي بدتمیزي کوي نو د دې سره غوړې زمونږ تاسو ګوري کنه د بارانی چې پلیران چې راشي نو دې مطلب ریسپیکټ ورکول پکار دي تاسو قتلی کنه د سم یو زلالې او په یو زل باندې راتلو سره پاکستانه نو بیا خاص کر جاوید کړی دوله څومره مینه وکړه هغه بار بار غوړې زل تراش زمونږ چې څونه پاکستانی پلیران دي نو هغه له مطلب دانه دي کول پکار چې خپل منځ کې اختلافات او ساتي سکا چې زمونږ په دې فیصل کې چې کوم د بهر ملکی چونه پلیران دي هغه بمراجي د انګلند پلیران بمراجي د بنگلاديش پلیران نور وغیرہ مطلب افریقی فلیران بشی دا ټول لاجی کنه دلته نو کو چرته مون خپل میس کې دیو بس اختلاف لرو کنه خپل فلیرانو نو هغه طرف ته وی غړل میسج زکه چې هغه بو چر مطلب دی خپل میس سره دومره کمبینیشن دی خپل میس کې نشته لکه چرته سباله د هغه سره ته د پاکستان دوري نو هغه با لکه مطلب هغه شانتی پیر کې نه چر هغه با ال ریدا سوچ کې چر دی خپل فائدې لپاره لګی دی خپل کمزوري نه کوم مطلب د خمون فلیران چې سونه دی هغه نه دی کول په کار چې خپل کمزوري نه دغه فلیران ته وخه چر مونږ زد خپل ځان د لپاره لګی ما زه چې مطلب گیم کوم کنه د خپل ځان د لپاره کوم چې پرپامې سوکم چې سبال زما په ټیم کې ځای جوړ نو دغه افشاشن د اپډیټ ما چې تاسو سره ضرور شریک کوم ان شاء الله کنه وی اپډیټ حاصل تاسو سره به ضرور شریک کوم ان شاء الله په بل ویډیو کې ملایو تر دا ته پرمایستانه شکه چې عزت الله پامان.